والو سلامونه احترامات نیکی لی امید لرم چې خبې روغ جوړ به جوان به کوي نن تاسو نه نه پرونی سره موجود ما مو ته هم یو سیمپل لګره سیمپل لګره نه نه پرونی چې زمونږ کوم دا هغه د خان هارډویر کې زویب خان سره بیا حاضر یو زویب خان تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایو السلام علیکم څنګه یې خیر دې تاسو ډېر اخیری پیسې مونږ خو دا نن مینه وال تا ګوري دا ایت نن تاسو نو یو کې تاسو چې په خپله بیل تو پاکه معنی لسی چې دې بیل په نو سره نو یو ایت هم راغلی دی چې تاسو شي دا دې سلایډ چینل لا غلې دا سلایډ چینل دې ته سلایډ چینل دې دا پورا سټی کنه دا دو سټی دې لکه دا سلایډ چینل دې دا لکه دا سی سور سره دا ورسره دا 31 منو دا دجیدا لاندې لګی دا سي دا ورته لکه لاندې ولګی دا دا بوت دا فاصله لګی دا سي دروازې ته او دشه دا لاندې دا لکه نه وراخلې دا سلایډ چینل دا اصل کې دا سي دا لاندې لګی دا یو دا یو ته پاس لګی او شي دا خپل سټ ته ویلې یو سټ ته سره غویلوم دې خجی دا سټو خېلی مینوالو دې سټو مو ویني دا دا سټ ډبې کې راځي دا ګورې دا ډبې دې د دې خپل دا اوریجنل ډبې نه دا وګورې دا تاسو ته مخکاري بالکل او دا یو دایکه څه نو واسه دا هم د چین نه راځي دا کنه وې دا کنه ته ګورې دا ویل دې تاسو چې ما کوم چې نه لوخو دا یو دروازې ته دا پورا سټ یو ډبې کې راځي دا غي تلک لګي کنه دا ویل دې کې دا سي سي شنل کې دي دا خجی دا دا لګه بکی دا غا دی ویل دی ویل دی او دا خرابې کې غونه هیڅ سم نه کېږي ځکه بیا بل پایدا ځای لګه ته دروازه دې کما کټ کړی دا کولی کې خپل جسمنټ هم شته بیا لګه کنه دا دا سي کوي کې خپل جسمنټ برکت علیکم کې دي جسمنټ شته لګي دي ته وګوره کاری سپیرنگ دے پکی دان دا پکی سپیرنگ دے ایر نیز دیکھو میں تا ایلی کے پل جس منٹی کی لکھا دا پیچ چکم دیتا ہو رہے اجی بارا کے نتا دروازہ نورم کتا جی بے کے پل جس منٹی لکھا بیرنگان پکی دیتا ہو رہے دیتا ہے بڑی کاری دا دا جس منٹی کشتا دیکھ یار سور جس منٹو دا دیکھی چکم دے دا دیکھی کی دی دا با اٹو دا ډیر زیات سموثینګ سره زی ډیر لکه دا تاسو نړۍ دی چې ویله یورپ کانټری کې الماره جوړی کنه غټو دې دې نه جوړی یو دا لکه اوس یورپ سامان دلته مراګل دلته کرال دا بار پلی ته ولګ لکه دا غوتا دا لاندې ولګ دا بار لګی دا دې کې دا سي دی بیا دا سي ور دا سي ور بسو نه دا دې کې دا سي دی بیا دا یو سودا دا دې کې دا سي دی بیا چې لکه تا دروازه شور شرابه ده نه کې لکه دا با دی کی خپاس کیا سره چې سموته تا ګور دا او دا دا دې سټ ته لګا کنه دا ودا پاس لګي پاس پرې ته لګي او دا چې کوم دې نه لاندې لګي دا پاس لګي ته دا دا ته لاندې کوي نو دا خو لکه زموږ په یو ډوي کې دوه ویل دی او دوه دی دا پورا سټ دی کنه دې سره بیا خپل لاکونو مې کې ته چې دروازه او دروم په دې ځای کې نه باندې ګرځي دا چې لګي دې کې به دا چې لګي صحیح شو دا تر دروازه ته کوم روم بچي او سٹاف یې یوز کړی دا یو دا پیج باندې ټریډ کې تا دروازه دې ځای کې دري کې روم کې نه دی دا په کوم لګه دوی کوم دا تاسو ته په سکرین باندې ښکاری موبایل نمبرز 0303-2248 دا د هارډویر وال نمبر دی 0316-7734-44 ان شاء الله نور هم بالله خو یټه میرا ویلیا به تم کو او پته هم یاد ساتي خیبر پښتونخوا سوابای کې سوابای کې بیا خاص ګاړ مانیری سینجه سره سلیم جانی هوټل سره نږدې خان روډ کې بتا سودا ملاوي کې او ډیر په هول سیل ریټ مانی بتا سودا ملاوي کې امید لرم چې تاسو باندې نه ویډیو ډیره زیاته خوښ شي نن سبا ډیر زیات خلک دی ورونه تنګي سره ځي پس خراب شي چې دا به تاسو له بول تدې دا سامان نو ان شاء الله چې امید لرم چې تاسو به عمر لبي غمي او په سموتینګ طریقې سره به ورکول او بند او ډیر بهتري ډیر غړ بچت دا سره یې لک سبدو بچت دا تراغې د بیگنټ راغې سر د سلایډ چینل سلایډ لاک سلایډ دروازه او له بول خرچ ستاره کا باغې باندې د دینا دا غینا کم راځي په دې سبابه دا دی ولګو نو دا फायदा او سکون به درته یې خو په مزه به ورکولای کی خو سموتینګ سره امید لرم چې تاسو ویډیو خوښ شې بل ویډیو پورې موږ له اجازه تر کوي ما
خراب شي.